په تیرو نږدې دو کلونو کې ایران په زرلو نیوکه کړې چې د تړون له مخې د دغه هیواد د اوبو حق نه دی ورکړ شوی. خو دا ځل د ایران ولسمشر په تنده لهجه وایي چې اسلامي امارت باید دا مسئله جدي ونیسي او د هلمند له سینده د ایران د اوبو حق ورکړي. ابراهیم رئیسی زیاتوي په هیڅ صورت به اجازه ور نکړي چې د خلکو حق ضایع شي. من دارم اقدار میکنم به مسئولین و حاکمان افغانستان به حق مردم سیستان و منطقه استان سیستان و بلوچستان رو سریعاً بدن. حق معتقدن که یا برخی به ما خلال میگن که صد آب مچنان نداره. د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم سیستان او بلوچستان ته د سفر په لړ کې له اسلامي امارت غوښتي چې د کجکي بند دروازې پرانیزي. درخواست روشن ما از طرف افغانستانی این هست که اولا تا زمان از دست نرفته دریچه های سد کجکی رو باز بکنن تا هم مردم خودشون که در مسیر هستن هم مردم سیستان سیراب بشن. بلخوا د اوبو او انرژی وزارت وی اسلامی امارت د تړون له مخې ایران ته د اوبو ورکړې ته ژمن دی. موږ د 1450 هجری لمریز کال له تړون سره سم د هلمند سیند څخه د ایران د اسلامی جمهوریت حقابه ورکړې ده او پاینده که هم له تړون سره سم د دوی د حقابه ورکولو ته ژمن یو. به خاطر برطرف نمودن هر گونه اختلافات و سوء تفاهم ها بهتر است که با استفاده از مجرای دیپلماتیک حیاتای فنی و تکنیکی از هر دو جانب با همدیگر نشستای داشته باشند و عمیقا موضوع بررسی بکنند. د هلمند سین هوکړه په 1355 لمریز کال کې د افغانستان او ایران د شاهی دولتونو ترمنځ لاسلیک شوې ده. د دغې هوکړې پر بنسټ ایران ته باید هر کال د هلمند له سینده 840 میلیونه متر مکعب اوبه ورکړ شي.